بسم الله الرحمن الرحیم. معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید در وکوم چې تاسو ټول به ټیک ټاکې الله پاکم خوشاله آباد ساته. څنګه چې مشهور ده چې په 8 اپریل باندې بچا سورج ګرهن وي او دې حواله سره حلقه ډیر زیات ناشنا او ډیر زیات عجیب خبره کې سړیو ته حیران شي. یو سړی مسلمان یو به دغه رنګ خبره کې نو په دغه سيزونو باندې یقین ساتي دا ډیر زیات محترم او د عجیب لګي. ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دور کې سورج ګرهن د سو پر راغلی دی. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم ترتیب او صحابه کرامو چې کوم ترتیب نو ان شاء الله العزیز به کوشش کوم چې په ترتیب باندې محترم او د منګه مخکې چلیږو. منګه محترم اسلام ته ګورو چې موږ د اسلام سوې موږ د قران سوې موږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا سوې دبل چې خبر وکم محترم دا نه منو. بعض حال کې دا وایي چې کله سورج ګرهن وي نور کله تندرونی سي په دې دوران کې به خوراک نه کې ولی به خوراک نه کې دا به مسله سازي. دغه رنګ په دې کې به خزب بارت نه روزي ولی به خزب نه روزي ځکه چې کو چرته راخزي حمل والا ویني حمل خرابيږي. دومره پزول بکواس محترم د حل کړه ځان نه کوي او دغه رنګ ځان نه قصې سازي چې دا غیر روسه اډوس بیک گراوند نشته دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دور کې محترم او دو صحابه کرام دی اوراله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی د الله رسول نور تندر نیولې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې تاسو ذکر کوئ او دغه رنګ تاسو منځونه کوئ. څومره خپل کارونه دي. راشه دوه رکعات هم سورۃ توبه منځ کا او راشه د استغفار لګ ورد کا او دغه رنګ باقی دا څومره چې خبرې اترې دي بعض حل کوي چې سلور سو کال بعد راغلي ټیک ته راضي به مسله نه کوي. الله پاک دی راولي او دغه رنګ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې په دې باندې الله پاک د خلق یې الله پاک د خلق یې او دغه رنګ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دور کې سورج ګرهن راغی نو په دغه دوران کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو زوی ابراهیم د وفات شو. نو څونه چې کافران دي د کافرانو د خبره مشهور کړ چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم زیو ابراهیم هغه د سورج ګرهن د وجه هغه وفات شو. نو هغه دور نواله اوس پورې حلق دا وای چې دا سورج ګرهن دا ټیک نه یو قسم لا دا سورج ګرهن دا بد ګڼي. دا محترمو د هندوانو رسمونه دي دا يهوديانو رسمونه دي اسلامي چې کوم اصول دي اسلامي چې کوم لیول دي دا څه قسم نه خبره پکې نشته دی. کله پته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ولګید چې دا ټول حلق دا خبره کوي چې د سورج ګرهن د وجه ابراهیم دا وفات شو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې د دې د وجه نه ابراهیم ژوند کېږي نه ابراهیم دا وفات کېږي. ابراهیم چې وفات شو د هغه خپل ټایم دا پوره شو. یاد ساتئ چې څومره توهمات دي. بعض حلق دا وایي چې کومه خزه په دغه دوران کې چې کله د سورج ګرهن شي په دغه ټایم کې چاړه دوی سره په لاس کې وي او سپې کټ کوي نو دا وایي چې کوم ماشوم بیا پیدا کېږي دغه به شونډې نه دومره ناشنا خبره کوي. څوک وایي چې دغه به لاس نه څوک وایي چې دغه به خپې نه. دغه رنګ د ټول محترم په ذل بکواسات دي. لنډه خبره اسانه خبره ده چې موږ به قرآن مجید تلاوت شروع کو او دغه رنګ موږ جمعه ته لاړ شو یا په کور کې به چارندامو کو او 2 رکعات صلات الحاجت مزبو کو یا 2 رکعات سورۃ توبه مزبو کو او دغه رنګ استغفار ووایو. ان شاء الله العزیز چې څومره د خلکو دا وهمونه دي یا الله پاک د دې بذریعہ باندې منګه یاري ان شاء الله العزیز الله پاک منګه تاسو باندې رحم وکي. نو کوشش وکړو چې په دې کې منګه استغفار ووایو د قرآن مجید تلاوت وکړو او دغه رنګي مونږ پکې وکړو. الله پاک مو خوشاله ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.